خبره دا ده چې دا زما بچي دي شریکو او مشر زوی مې و هغه مړ شو نو سه را پاسېد کور یې رانه په بل چا خرڅ کړ هغوی بله شپه رانه زامن راوستل جیل کې واچول پرون سهار یې په ما چاپه راواچوله کور یې رانه تالا کړ بره په کوټو باندې ګرځي مشینانو په لاس باندې او زه بار ګرځو څه وکړو تاسو څه نوم دی؟ محمد حسن او دا کوم ځای؟ جان آباد نو اوس ته څه وایې چې څه به کوو؟ نو اوس دا په کار دي زه څه وکړم بار ګرځم زنانه رانه ګیرې شوي دي ټولو دغه شانته ګرځم بار چې په ځان سیل واړو ما څه وکړم ما سره حکومت وکړل څو روپۍ واخېستله په ما باندې 20 ډنګسنه خلک راواچو دا کومه تاڼه ده؟ دا عمرزۍ ده بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم میرحسن دی دا زمونږ خپل منځ کې په دې ځای باندې ورېرونو صدا شروع ده دې باندې په عدالت کې کیس روان دی بیا زمونږ لا تقسیم نه دی شوی زمونږ تقسیم نه دی شوی کیس په عدالت کې روان دی دا لطیف بغیر د دغه د عدالت څخه د ورن نه بغیر راغی زمونږ په کور باندې حمله وکړه زمونږ د کور نه ویستو هلکه کسان چې زمونږ کم دي زمونږ چې کم وروڼه دي هغه وړي هغه په جیل کې دي هغه په جیل کې پراته دي دوی رالل زمونږ زنانې په کوټو کې بندي کړي دي او ټوپک په لاس راته په کوڅو کې په کور کې ګرځي نو آیا موږ د دې حکومت نه د دې ډي پی او نه دا د انصاف دعا کوو توقع کوو چې موږ سره د انصاف وشي که انصاف راسره نشي کولی نو موږ ته د یو لار وښیي چې موږ کومه لار اختیار کړو میرسره داسې راته ووایه چې دا ستا والد صاحب دی دغه ځای چېرته و دا ځای څومره ځای دی چا اخیستی و د چا په نوم دی څنګه عدالت ته خبره لاړه دا ټوله کیسه وکړه دا ځای جی 15 کناله ځای دی په دې کې دا 15 کناله ځای دی په دې کې دا ټول د ټولو د شریکې ځای دی دا زمونږ لا تقسیم نه دی شوی تقسیم زمونږ نه دی شوی دغه زمونږ وراره دی هغه په عدالت کې کیس شروع کړ لکه زمونږ د ورونو تیسې غوښتې د په عدالت کې کیس شروع کړو کیس کېده بیا هغه موږ ورسره کیس واچو کیس کېده په دې کې د دا ځای په ګندګیرو باندې خرڅ کړ په ګندګیرو باندې خرڅ کړ زمونږ نه بغیر وینا بغیر دغه په هغې باندې بیا لطیف راغی او په هغه ځای کې په هغه ځای باندې هغه قبضه وکړه د ټوپک مارو په دغه باندې په زور باندې په دې کې د عمرزوی سیچو کاشف ملوث دی هغه ښه ډېرې پیسې اخیستې دي زمونږ په لاول هغه راغی کسان یې زمونږ اوچت کړ لاور شریف شیر حسن او ابراهیم دا کسان هغه اوچت کړل او بیا دا دوی ټوپک مار راوستل زمونږ په ځای باندې قبضه وکړه خو اوس په هغه ځای کې بوټي ولاړ دي هغه دوی وواله زمونږ پکې آبادي ده لګیا دي هغه آبادي راغورځوي نو زمونږ نور دغه وس نه کېږي اوس موږ څه وکړو دلته خپلو کسانو پسې منډې تړلي وو هغوی پسې تاریخونه منډې تړلي وو که دوی ته ودرېږو کوم ځای چې ته یادې دې ته کوم ځای وایي؟ دې ته جان آباد خونډېري جان آباد تاسو ټوټل څو وروڼه دا ټول د بابا لکه ستاسو سکر وروڼه دي که نه مهراني هم پکې شته دا نه مهراني نشته دا درې زما شریک بچي دي شپږ وروڼه یو موږ دې کې دا درې بیل دي دا درې د دې په دې ځای باندې دغه ده که نه دا لکه دا درې پکې بیل شوي دي او دا درې پلار سره اوسېږي دا ځای چې کوم دی دا پلار په نوم دی دا د زموږ د مشر ورور په نوم کمزور یم هغه څه مې واقع اختیار ورکړی و اخېستل او ښه دا ووایه چې ته وایې چې ګندګیر که نه په دې ګندګیرو کې تا چا نومونه درځي چېرې دا لطیف نوم یې دی د محمد امین حاجي صاحب نوسې دی هغه دا کار کړی دا هغه په زبردستیا باندې راغلی دی تاسو د پولیس نه د حکومت نه څه مطالبه کوئ چې حکومت یا پولیس څه وکړي؟ حکومت پولیس نه موږ دا مطالبه کوو چې موږ سره انصاف وکړي شي موږ د ډي پی او صاحب نه وزیر اعلی نه دا مطالبه کوو چې موږ سره انصاف وکړي شي
کم دا فضا دا کیسه راته چې تاسو کیس په عدالت کې دی نو اسیم چې عدالت فیصله کړی لطیف لیور کړی کنه دا عدالت د طرفه هیڅ فیصله نه راغلی په هغې باندې د 28 تاریخ باندې تاریخ دی د تاریخ نه مخکې په موږ باندې ټوپکمار راواچول لکه عدالت که د سره وارنټي د لاسه سټیم ورکړي سي درخواست ورکړي چې ته ورشې په دې ځای قبضه وکړه نو دې موږ ته وښایي خیر دی موږ به ورڅه په هغه طریقه فیصله وکړو د چې اوس د قلات استاسو د قلات را پولیس والو د ټوپکمار روس دي نو قلات استاسو به دغه میزناور به میزنانه به می هر څه پکې موجوده پراته دي هغه څنګه سیستم چلی هر څه موجوده پراته دي اته موږ صرف یو زنانم ته یو کوټې تکړی دي او دوی د ټوپکو په لاس باندې په بار په کوټوم ګرځي او دغه باندې ګرځي موږ ته کنزل وینام کوي او بس زمونږ به وسی د موږ څه او تاسو په دې کې عدالت سره خروجونه وکړي عدالت سره موږ د عدالت کې کیس روان دي زمونږ نو په الحال دوی وایي چې لکه تاسو عدالت د زیاتی درخواست ورکړي چې دغه شان چل شوی دی عدالت تم په درخواست نه دی لا ورکړي انا ډي پی او درخواست ورکړي چې تاسو کور ته پولیس غیر قانوني تور باندې راغلي او کاشف پیسې چو یا څه دي نه جی دا دا نه پرون نابد پرون شوی دی نه اوس په دې نه پس په موږ ډي پی او لزو پرون شوی دی نه ٹھیک ضرور